बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट नन जमन कम टॉपिक दे आगा ऑब्जर्वेशन दे ऑब्जर्वेशन मुशाहिदा ची ऑब्जर्वेशन सतवेले शी no observation so the observation is the first step involved solving a biological problem. Biologists recall his her previous observation make a new ones. Some مقصد شو د دې پوینټ د نیم فارم مقصد دا چې observation چې کوم دی دا یو فرست سټپ دی اولنی سټپ دی د سالوینګ ا بایولوژیکل پرابلم او سالوینګ ا بایولوژیکل پرابلم سو هغه ملیریا و په وخت کې بایولوژیست یا ساينټیست چې کوم دی هغه د مخکې چې یو observation پروتي پریویس یا یو نوې راشي د حالاتو مطابق چې کوم دی یو نوې پرابلم د اف مایند کې راشي او په هغه باندې هغه څه کوي observation کوي بیا وایي په دویم باندې چې observation are made with 5 sense of vision, hearing, smell and taste. د دې پوینټ مقصد څه دی وایي observation چې کوم دی هغه 5 sense چې کوم دی پای کې انوالي لکه څنګه hearing مونږ واورو smell ټیسټ وکړو ټچ وکړو دا څه دي دا observation 5 sense چې کوم دی پای کې انوالي لکه ټیسټ دا شان دی hearing ټچ کو سمیلی کو او سایت مطلب وی ګورو یا وینو د څه په ذریعه د مایکروسکوپ په ذریعه صحیح شو دي ته observation ویلی شي چې په دې کې 5 sense چې کوم دی هغه انوالي بیا تاسو ته وایي چې observation چې کوم دی هغه دوه کې دی شي may both qualitative in quantitative دې مقصد څه دی qualitative and quantitative quality یو شي quality ته ګوري quantitative مقدار که تاسو چېرته سوچ کړئ تاسو کله ډاکټر لاړ شئ صحیح شو یا تاسو باندې مطلب څه بخار راشي نو کور کې چې کوم بل کس چې کومي هغه هسې فزیکلی ستاسو دغه کوي هسې وګوري نو داسې دا کوالټیټیو دی چې وګوري چې هلکه ستا بخار چې کوم دی ډېر زیات دی دا څه دی دا یو کوالټي خو چې اوس ته ډاکټر صاحب له لاړې او هغه تا ته څه وکړي هغه دغه په ترمامیټر باندې هغه مختلف سکیل باندې چې کوم دی هغه وګوري چې 102 د 98 فرنهایټ دی دغه شان 97 دی داسې د کوانټیټیټیو مقدار کې موږ معلوم کړو دغه شان دا به موږ ډیټیل سره وایو اوس د کوانټیټیټیو observation دی او بل چې کوم دی هغه qualitative دی د quantitative observation definition دا چې are considered more accurate more دا बहुत زیاد important دی د څه نه د qualitative one because the qualitative are invariable مطلب دا دی چې changing داسې نه کیږي خو مطلب که تا یو ځای کې مطلب measuring وکړو نو هغه به پیکس سي چې ته کوم ځای ته هم لاړ شي خو د هغې به دغه پیکس چې کوم دی سي دغه measuring یې صحیح شو and measure and can be record in the term of number ځکه چې quantitative observation چې کوم دی دا موږ څه کوو په نمبر کې صحیح شو لکه موږ تاسو ته اگزامپل درکوو تاسو مطلب څه ته لاړ شئ ډاکټر صاحب ته لاړ شئ نو هغه ستاسو هغه بخار چې کوم دی په ترمامیټر په ذریعه سره چک کوي چې 98 دی 99 دی 103 ده 102 ده صحیح شو دغه شان دی تاسو ته د quantitative observation چې کوم دی example درکړی وای now the quantitative observation will freezing point of water 0 degree in the boiling point is 100 degree صحیح شو دا څه دا quantitative تاسو دا وایي چې کله واټر چې کوم دی واټر دا پریس کیږي نه په 0 degree او boiling point چې کله تاسو د هیټینګ ورکوي واپس د دې نه 100 degree دا د موږ measuring وکړو که نه لکه اگزامپل په ساده الفاظو کې دا دی چې تاسو کله اوبه راواخلئ اوبه عامې اوبه په فریج کې یا فریز کوئ نو هغه د هغې 0 ډیګري سنټیګریډ شي خو که واپس تاسو چېرته سن لایټ ته کېښودې یا ولې هیټ وکړو نو هغه بیا سته 100 ډیګري ته چې کوم دی هغه چینج شي داسې دا کوانټیټیټیو observation دی اوس بل کوالټیټیو مونږ تاسو ته کوالټیټیو اگزامپل دا دی چې مونږ په کور کې چې کوم دی یو کس بخار راشي مونږ هلکه تبه دې سیوا شوي ده یا بخار دونه د دې ته څه دا کوالټیټیو observation دی are considered more accurate
دام چې کوم دی more accurate خو then qualitative one because the qualitative are variable and unmeasurable it cannot be recorded in the term of number. تاسو ته دا وایي چې دا چې کوم دی څه دی unmeasured دی او د دې موږ ریکارډ in the term of number کې نشي کولی. cannot be recorded in the term of number. صحیح شو چې دا په موږ نمبر کې مطلب نشو لیکلی که نه دا څه دا کوالټي ده یو شي کوالټیز ته ګوري. صحیح شو او دا ویریبلز دي چینجینګ مینجینګ به پکې خامخا هلته فکس دی. که ته یو ځای مطلب ترمامیټر چې کوم تاسو راواغستو د کوانټیټیټیو کو 98 ډیګري و نو هغه 98 ډیګري وي خو دې کې چې کوم دی چینجینګ راځي. د دې اگزامپل دا ده چې کوالټیټیو ابزرویشن ویل بی لایک د freezing point of water. صحیح شو لکه freezing point of water ته وګورئ freezing نو کولډ دی دغه اوبه چې کوم دي دا څه یخي خو then the boiling point که boiling point ولا بیا وګورئ نو د هغه freezing point چې کوم دی لږ شان دی لو شوی. نو دا څه شی دی زموږ سره ابزرویشن دوه دي یو کوانټیټیټیو ابزرویشن دی او بل کوالټیټیو ابزرویشن دی. اوس ابزرویشن آف ملیریا پیراسایټ کې موږ ګورو چې آیا په هغه وخت کې چې کوم بیماري راغله وه ملیریا چې ملیریا یو بیماري راغله وه چې په هغې باندې ساینټسټ چې کوم دی څنګه ابزرویشن کوي. In 19th century it was found that some diseases are caused by the living organism. او په 19th century کې دا یو سوچ و یو داسې تاټ و چې دا چې کوم دی دا کاس کېږي د واړو living organism نه. دویم پوینټ کې دا after a discovery it also become a belief that malaria too might be caused by some microorganism. خو د دې نه پدر چې کوم نور ډسکور کړي نو هغو ته دا په دې یقین هغه وکړو چې د دې کاس چې کوم دی هغه څه نه دی د مایکرو ارګانیزم خو پته نه و چې دغه مایکرو ارګانیزم چې کوم دی هغه څه شی دی. خو وایي په 1878 کې یو آرمي فزیشن نو لیورین هغه سم سرچ وکړو د کاز اف ملیریا چې په هغې باندې هغه څه وکړو سرچ وکړو. یو آرمي فزیشن لیورین یو ساینټسټ په 1878 کې چې هغه په دغه ملیریا باندې چې د ملیریا کاز څه دی نو he took a small amount of blood from malaria patient and examined it under microscope. و هغه داسې کار وکړو چې یو سمال اماونټ کې چې کوم دی بلډ یې راواغستو د ملیریا چې کم کس ته ملیریا پیشنټز و کم ته ملیریا کا شو وه نو هغې په مایکروسکوپ کې وکتو. نو he noticed some teeny organism living creature. His discovery was not believed by other scientists. خو आज کله مایکروسکوپ کې وکتو نو هغه ته یو ټینی لیوینګ کریچر مخلوق پای کې ښکاره شو هغه څه لیوینګ ارګانیزم هو خو بیا څه his discovery was not believed by other scientists چې نور کم ساینټسټ چې کوم دی په هغه باندې یقین نه کوو چې آیا دا ټرو ده یا فالس دی. بیا وایي چې 2 year بعد چې کوم دی 2 year بعد so 2 year later another physician said the same creature in the blood of another malaria patient. هغه داسې کار وکړو یو بل 2 ساله بعد چې کوم دی یا 2 سال بعد چې کوم دی یو another physician راغی هغه هم دغه small amount blood چې واغستو د چا نه د ملیریا پیشنټ نه او انډر مایکروسکوپ یې چیک کو نو هغه ته هم دغه شانتي ټینی ارګانیزم چې کوم دی په نظر رالو. بیا څه وایي 3 ساله چې کوم دی 3 کاله فست چې کوم دی وایي سیکنډ ډسکوري وشو د سیم کریچر ور ابزرو فار تھرډ ټایم چې تھرډ ټایم چې کوم دی بیا دغه شانتي وشو چې یو سمال اماونټ اف بلډ یې راواغستو او انډر مایکروسکوپ یې چیک کو نو پای کې یو لیوینګ چې کوم دی یو لیوینګ ارګانیزم یو ټینی ارګانیزم چې کوم په نظر رالو یو مخلوق په چې کوم دی جاندار په نظر رالو او هغې له نوم ورکړو چې هغې له څه نوم ورکړو هغې له نوم ورکړو پلازموډیم. صحیح شو د ارګانیزم واز ګیون ا نیم پلازموډیم نو دې له څه نوم ورکړو دې له پلازموډیم ورکړو. بیا وایي چې ابزرویشن ریګارډینګ د کاز اف ملیریا چې آیا ابزرویشن وشو دغه شانته خو چې د ملیریا کاز څه دی نو in the last part of 19th century many different causes of malaria were being suggested by the time there was for 4 major observation وشو
خو دا یو ابزرویشن موږ اوس ګورو که نه چې آیا په هغه وخت کې کوم ملیریا چې کوم دی راغلی د هغې ابزرویشن موږ ګورو وایي چې ملیریا ان مارشل ایریا have some relation چې ملیریا چې کوم دی او مارشل ایریا هغه ته ویلی شي تاسو به لیدلي کم کسان چې کوم دا زیږونو کې اوسیږي مارشل ایریا دغه ځای ته ویلی شي مارشل فلیس هغې ته ویلی شي چې تاسو به لیدلي چې کم لاندې زیږونو کې لکه مختلف قسم پانی چې کوم دی راځي او هلته ډب کیږي او هغه اوبه چې کوم دی خلک سکي نو هغې ته دغه بیماری لګي دا خو داسې نه شو دا دیټ از ناٹ پاسبل خو هسې د هغو یو تاټ و یو ابزرویشن و بیا وایي چې کوینین چې کوم دی کوینین یو کوینا یو دغه و یو فلان و د هغې نه کوینین چې کوم دی یو ډرګ چې کوم دی پروډیوس کول هغه به یې د ملیریا پیشنټ نه د وخت مطابق ورکول نو هغه به چې کوم دی هغه ښه کېدو بیا وایي د ډرینکینګ the water of marshes does not cause a malaria خو د دې سوچ د دې مطابق چې کوم دی بیا نور ابزرویشن کېدل چې کم اوبه چې کوم په مارشز ایریا کې چې کوم دی که هغه یو کس وڅکلی نو هغه ته ملیریا ونه شوه does not cause a malaria بیا وایي چې plasmodium is seen in the blood of malaria patient نو موږ دا خبر بار کوم چې پلازموډیم چې کوم دی د هغه په بلډ کې د ملیریا په پیشنټ کې په نظر رالو نو دا ابزرویشن موږ ډیټیل سره ووایي بیا کې مطلب ملیریا از ا بایولوجیکل پرابلم چې کوم دی دا به سره ووایي نو تھینک یو فار